وزیر الله مردان کې د کرونا وایرس د تشویشناک حالت د قابو کولو لپاره چې د کم مکمل لاک ډاون کولو فیصله شوې ده، په دغه فیصله باندې د عمل درآمد لپاره انتظامیه، پولیس او پاک فوج په شریکه هلې ځلې کوي. د لاک ډاون په دویم ورځ باندې ایډیسی مردان نیک محمد خان، مجیب الرحمان، د پولیس دستې او د ریسکی او ډبل ون ډبل ټو د ځوانانو سره د تحصیلي تخوی د مختلفو بازارونو، پلازو، شاپنګ مالونو او مارکیټونو معاینه وکړه. بل اړخ ته ایډیشنل اسسټنټ کمشنر تخبی حاجی پرمان علی خان، ایس ایچ او شیرګړ سب انسپکټر ارشد علی خان سره د پولیس پارټۍ ټول ورځ په شیرګړ کې د لاک ډاون نگرانی کوله. فوجی دستو هم د تحصیلي تخبی د مختلفو بازارونو معاینه وکړه. په دې لړ کې د انتظامی افسرانو د لاک ډاون او ایسوپی د خلاف ورزی په جرم کې په ګڼ شمیر کې عام خلک او دکانداران گرفتار کړ، په لاک اپ کې بند کړ او جرمانه یې کړ. دغه رنګې د انتظامی افسرانو د لاک ډاون د خلاف ورزی په جرم کې په ګڼ شمیر کې پلازې، مارکیټونه، شاپنګ مالونه او دوکانونه سیل کړل. په لاک ډاون او د کرونا وایرس په ایسوپیز باندې د عمل درآمد یقیني جوړولو لپاره د سرکاري ذمهوارو محکمو دا کاروایی ټوله ورځ جاری وه. راځئ چې وګورو په پښتو فاین ټی وی باندې دا ریپورت مخکې.